بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. زیم ساکیب افریدای او توسې کسو یو نیوز د مو د فیسبوک پیج او دغه نه علاوه د مو یوټیوب چینل کسو ساکیب افریدای سمره مین اول هم چې دا وخت مو کسې غول نه کی هله او پرزوینه وړاندې کوم دا وخت موجود یم د تیرو الوکادو کوم اکوخیل دی درس جمعات دغه لویل شي او دغه الوکا تقریبا د بوره توسیل نه بلکې د بوره بازار نه تقریبا 90 کیلومتر فاصله کې دوه راوند اباوت مونږ چې کله راتللو په دلیا را باندې نو ځنې هغه محرومې یا ځنې هغه سیزونه چې کم کمی دي هغه د لیدلو سره تعلق سوتي روډ خو یې بالکل هغه پخوانی د کچرو والا روډ دی. بیا هم زه دغو ډرایورانو له سلام کوم چې هغه په دغو روډونو باندې رودرومي برینام روډونه دي. دغې باوجود چې یوه موده وشوله چې د مونږ دغه الوکې هم په صبح خبر پښتونخوا کې زم شوې دي خو ماغه شونته څنګه چې سابقه فاټه وه ماغه شونته سلوکي کې دغه خلکو سره دل ده کې یو شمیر مسالې دي دومره مسالې دي چې که زه دغو په ذاتي هود په خپله ذکر وکړم مونږ دغه خپرونه بیا سره ختم شو خو هغه به سر له ونه رسېږي. دل ده کې د سکولونو مسله ده یو سکول مو ونلدلو چې زر روان شوی یم دغه الوکا کې په لیار کې مې چې یو سکول ونلدلو چې یو پرایویټ سکول وینر مې ولدلو چې هغه و اسپاتول مې چې ونلدلو په لیار کې سره روان و نو یو مشر سره نوست و هغه دا خبره کوله چې که دل ده کې خدا نه خواسته څوک مریض شي څوک بیمور شي یا زنانه او ډیلیوري کیس شي نو هغه چې کله مونږ اسپاتول له رسو رسو هغو پکې مرګ چې دی نو هغو له مرګ راغلی وي هغه مړه شي. ډېرې مسالې دي دل ده کې ګڼ خلک هم دی موږ سره موجود دي دغه لو کې داسې په لمبر لمبر به ته پوښتنه کوو چې دغو له کمې کمې مسالې دي. جی ملګري تاسو نومه څه ده؟ ما نومه ده زرزالي په کوم اکوخیل یم. اول خو د تاسو شکوریا زادو کوم چې تاسو دغه لیکې له راغلو مو کوم اکوخیل 15 کاله وشول چې مو د متاثرین را واپس شوي یو خو په دا 15 کاله کې مولا د تاسو نه مخکې د بل د میډیا والا دلته نه دی راغلی و نه تشریف را وړی دی. مسالې خو د مو ډېرې دي چې د کومه خبره تا اوس وکړله زه بیا هم دوباره واضحوم. کوم پیله خو د مو روډ نشته 100 کیلومتره کوم اکوخیل د تیرو وړون وله مو د پیښور و د باړې نه 100 کیلومتره لرې یو. سراک د مو نشته که د مو مرجنسي راغله یا د مو زخمي وشه یا بل بیمار شه چې مو کواټله یا پیښور له رسوي د مو سره په لیار کې د وینې د واجې نه مړ شي. دوهمه خبره دا دلته د مو د اسپاتول ده. اسپاتول خو په پیښور کې د مو علاج نه کیږي دلته به هم څه وشي. و دوهمه خبره ده چې اسپاتول نه چې دلته د مو سره یو سیول ډاکټر هم نه وي چې دوایي را باندې خرڅه کوم. بیا د مو سکول خو یو په کوم اکوخیل کې منظوري شوې د ګلمورانا جی سکول خو اوس چالو دی. د پنځم خو د څېړې کنډه وت شډاله پورې د مو ډېره درنه علاقه ده. ټول ویړ کې یغیبه سکوله نشي جمع کېدی. دلته سیول سکولونه روان شوي دي داسې زوی په زوی په تپو کې خو خل ډېر غربت راخستې دي. خپل بچای سیول سکول کې نشي داخلولی ځکه چې په شپږ زره د دوړې بورېدو نو یو بچای د یوه سړي دوه بچي وي درې بچي وي یا په 1500 یا په 1000 روپۍ میاشت باندې څنګه داخل کړو. دوهمه خبره دا د مو د لرګي دلته چې مو راغلو د مو آبادي یوه منه وه دا دوه درې تپې خو کل هم سب یوې مرګټ خیل مروب خیل و شیرخیل د دغو خو آبادي چورې خلکو سب یوې. بیا چې دلته مو کله په ځنګلو کې لرګي وهو مو په د خپل قوم کې د څېړې کنډو نه تشه ډاله پورې دا د مو د وړون علاقه ده. په دغو چوکرو چوکو مو تنګول شو چې تاسو د لرګي ماروبرو علم کې د لرګي مو خرڅوونه د ځنګلین د مو خپلې دي د قوم او چې د کوم کلي پې جوړو دم د مو د قوم کلي دي. خو البته بیا هم د مو سره داسې حکومت له د مو دا فیل دی چې د کوم لرګي مو په ځنګلو کې وهو چې دا خو مو په سره د نور ملګري مې لوړ دي دغو سره به هم خبرې کوو. مختلفې مسالې دغه ملګري مونږ له وویلې چې په هغې کې یوه د لرګو مسله هم هغې لا بیا هم روڅو خو دلته کې مونږ وکتل اکثر کورونه هم بیرون دي. دغه باره کې به یې د بل ملګري سره ګڼې ګوځي تاسو لږ دلته کارول لرو تاسو نوم څه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. مو نوم امام زیډی ګل زم دغه لوکي اوسیدونکو يم. خبرې خو د ګل سے د بارا کړه وای اکثر کورونا ول چې ویرون دي تاسو سروې وغیره شوې د حکومت لپاره تاسو به موږ کو پین ز کولا وشول چې نه موږ لا څه ټینټ روغله نه بل څه اندود موږ لا روغله اوسه پره خو هغه به وجود هم د مرګري خبره وکړه چې موږ کورونا ورون دي نه موږ لا د حکومت نه سمې لو شوې دي اوسه پره خو چې خپل لارګای کوم وهو هغه لا موږ نشو پره خول ابل اورز یو سرکوري کا سمو خبره کوله مو ته چې ورته به اخر به موږ څه کوو یا موږ لا اجازه روکه چې د غیلو کې نه وځو کپچې پوس باندې دال غیر ته مونږ بهر اړو مونږ نسا بالکل خو خنګ ګوره ته ګوره چې مونږ لو کا ورونه دو جوړه دو خل ذلیل دي مونږ د واسه څنګه کې چې خپل لارګای و هوره چتونه زون برابرو نو یعنی
نه مهرباني وکړه بل مو ته دا خبره وکړه چې مونږ دیوالونه پورا دي اوس جمع راوند دلته پر علاقه باندې ووري کیږي نو مهرباني دې وشي چې پر لارګي باندې لږه وشي پر علاقه کې نه نفسه منډه وهي ویره دلې په ګرځي سروي بره چې سروي تاسو یې لوکې شوې دوه مونږ لا روغلې وره میډیا ولا سارا مونږ لا یې تر سیم نه دا فعلا زالو چې تاسو مونږ غنیګو میډیا ولا اوس پرې مونږ لا نه دی روغلي سروي خو پرې را چې مونږ لا هیڅ هم نشته په خپل ګورو دا روډ دی د دارس نه ته څنګه پرې 3 کیلومتر 15 کولا وشول چې دا شروع دی خو اوسه پرې دا تر سره غو نه رسیدا مونږ چې کله ډیلیوري شي مونږ والا چې ورورا بای فور ګوډای مونږه سپاتول دی چې کله ډیلیوري یغلا ور وچو یار نه لاپ کې وخلی یاب کې لاپ وکړو کې مونږ دا مسالات غرو با خپل دا لور درته وای چې انزمام نه پاس حکومت ډیره وده کې چې مونږ د غلار پرې تی سیمه چې دی غول مونږ ترکیاتی ګورنه وروړي توسه پرې کوم د ترکیاتی یو کور شو خپل سی وګوره با دا روډونو باندې کورونه شروع دي کله په یوځو کې ټاک ټاک وګي کله پر خو عملی کور نشته دی صحیح صحیح عملی کور نشته دغه ملګری خبره وکړله او ضرورت دغه خبره ده چې مونږ د څومره هم وده کوو یا دوه کوو دوه ول مونږ عملی شکل ورکو یا مونږ څومره عملی شکل ورکړل مونږ سره یو بل ملګری دی هغه هم د کوم اکو خل سره د تلکه ودرېدلو درو ته ویایو چې چونکه مونږ وګورو نو انزمام هم شوای دی زه خګانم چې شوای دی ځکه چې ډېر مسالې وسره دی مونږ د حل کولو هغه امید اوس په نظر رو درومي خو دلته کې چې کوم دی مونږ ایم این ای دی یا ایم پی ای دی هغه کوم رول دی په دایلو کا کې څه رول پلی کوي کنه پلی کوي بسم الله الرحمن الرحیم ډېر مننه ثاقب افریدی دلته چې کوم مونږ سره د فاټ انزمام نه پاس کمی ودی شوی وي تر نن پورې مونږ یو هم داسې خبره داسې ترقی کور نه کته چې هغه مونږ سره پوره کړی وي ایم دې دغه لوکي ایم پی ای سی بندای لګ ډیر منډه والی دو ولکه تاسو په دغه مونږ د از ویزر ځکه ډیر کلو چې د لوکاو کسو روډم تاسو وکټلو اسپاټول حالات مو کتل یو کټن دوی په پراتاوا پاکم پنډول ام نډول نور کې سم نو سکول د حالات چې سکول په ټوله کو خیل ایریا کې د درس جمعنه کولی نه وخت شړل پر یو سکول دی اغام پرایمری دی های سکول خو په سره شتاب نه یو شمیر مسلې دي خو تنن پورې نه حکومتي چرواکو نه د نور چې کوم نن ګورنمنت ارګنایزیشن دی هغه یې کړی دي دا مسدر چې مونږ د نن ګورنمنت ارګنایزیشن سره به تاو کړل نو هغه وی چې کوم دلته بریګډ فروت یې هغه مونږ ته انوسینر کوي مونږ سروي کړی دوه سکيبونه مخستي دي پاندې رغله چې کوم ریلی شوی دي خو تر اوسه پورې هغه د بریګډ مخه مونږ ته دا خبره کیږي چې تاسو ریکارډ مونږ سره نشته تاسو کور نشو کولای نو کایندلی مونږ دا د میډیا په ترو باندې دا ریکوست کوو چې کم سه کم کا حکومت ګورنمنت ډیپارټمنټ چې دی غلط کور نه کوي ځکه چې دا کار لري پراته نو چې کم ان جی اوز دي د نن ګورنمنت ارګنایزیشن دی هغه ته د نوسی جری کړی چې دا دلته کم مسالې دي روډز دی پرایوټ سکولونه چې کم روان دي دوسر هغه هیلپ کولای شي دا چې کم مونږ د ترکتی کورنو کې دا وو مسالې دي دلته کې د ګریویټی سکیمونه مونډې راخستی دي مونږ چې کم عام د کلی کمیټې دي هغه په ترو باندې مونږ د سکیمونه خستی دي او مونږ ته ګورنمنت دا انوسی نجری کوي چې دا کور وکړو تر نن پورې چې سوره مسلم په تیرو کې دي نه د سي خوص په کې ایم پی ای کور کړی دی نه ایم ان ای کړی دی نه نور څه کوم ډیولپمنټل ډیپارټمنټ دي تر اوسه پورې څه کور نه کړی راحت سیبنا خبره تاسو واورېدلې دلته کې موږ یو بل مقامي اوسیدونکو دی دا کوم بازار کې مونږ به لوډیو درس بازار دی او چې کله مونږ بازار لرنه وته نو د یو ملګری دی وینا مطابق دلته کې په دزر ګونو په تعداد کې چې دکون نه و بهرحال که زرګونه نه وای نو ته کم به هم نه وای ځکه چې هغه اثر یو سم په نظر روسی آیا څنګه چې د بړې تو سیل نورې کومې لوکې دي په هغه کې سمې ډول یا نورې کومې داسې ادارې دي چې هغه د تاجرونو سره د کندورونو سمرسته کوي آیا دغه خلکو سره سمرسته کړي دي کنه دي کړي جی ملګری ته سوال خپل نمبر ته وخایو بسم الله الرحمن الرحیم ام خپل نمبر خان زمیر ده داس وسو دین کایم امون خدا بازار و دا تقریبا زر 2000 دکانونه وو دم داس ډاک پته شوی دی ویرون می جوړ وست توس خپل خکه سوچ پرته دی اسمیړه کې مو در خصونه جمع کړ ته پښمار باندې 15 نه می پکې وښې بقایا ایتم نه شوی وندا غلطم ده بس بازار وسم ویران ده بس لکونه روپې قرضې مونږ ته دې قرضې نه وصولېږي ځکه چې دکان ده نه یې قرض به څه وصول شي په مونږ باندې کوزه مخادي هغه ته کې ګوډي خرڅ کړ په توونو مې تر وخت ځکه چې ملیون روپې به غو مېر کړو په مونږ وسم خلکو پرتی دي مونږ دکانداري چې نه وي مولا غو روپې نه ملوي مطلب نه د سرسمېډه یا چې کومه د خیرتی دوری دي دغه مرسته کړی نه سره حکومت کړی دی سم مرسته مې ځکه نو شوی چې سمېډه کې 15 مې شوی دی بوکا یا بس 2000 دګونه نکلي دي بیا پختنه نشته ده ملګریو خبرې مې ډېری دي او مسالې هم ډېر زیات دي موږ سره د مشر ویلور دی او خيري داسې دوی درې داسې غاټه مسالې
چې د دوه په نظر کې چې هغه فیلفور او په سمدستي توګه د حل کولو هغه اړتیا لري، هغه ضرورت لري. ابې اوس راګڼی کو چې صرف دوی یا درې مسالې راته وښیه چې کمی دي هغه مسالې، تر څو غواړو چې حکومت یا د حکومت چې کوم ریپرزنټیټیو دي، نمایندګان یې دي، ایم این اے ده یا ایم پی اے ده، هغه یې تاسو له حل کړي. داسې بول ورته خپله نامه وښایو. نامه مې حقیق الله حقیق الله صاحب در ته ویو چې داسې دوې درې کومې غټې غټې مسالې دي چې تاسو یو چې هغه په فیلفور توګه باندې په سمدستي توګه حل شي. مسالې خو د مو کافي کرو کې دا دي چې اول خو تاسو تازه ستړي ماشو یا دغه اول منو ته ستړي ماشو. دوهمه خبره دا ده چې د مو غټه مسله چې کوم دی، یو دغه د سروې چې دا ټول پردي دوه دوه پیره سروې وشوې کو خل پرته ده. دا څلوران کول دی چې دغه علاقه له کو خل رونه تللی دي، خو هیڅ کیسه هغه ورچا ونه کنه مالک ونه سپینګیری و نه د پاوج افسرانو و نه ملشه او خصادار افسرانو ټول ته معلوم دی دا وطن تسلیم آباد و ته امریکا فری و تاسو چرخاو کرم و چې روغلو د مو پیغوم کم وخت کې ورسو نو مو غټه مسله یوه د غدو ده سروې صحیح دوه مان د روډ دو صحیح چې روډونه نشته د غنه چې مو بیمار واخلو او 15000 بیمار وی و کلویا لایر سو کنه نو مو شلو 15000 لا بیمار راسیږي صحیح دوه مان د روډ دو چې دا روډم نشته دی سکولم نشته او بوم دو دا 15 غټه مطالبه مو دي هسپتال سکول سروې او با روډ صحیح بس دا 15 د غټه مطالبه دي. ٹھیک شو ډیره مننه ډیره مننه کتون کیو کوم وګورو سره چې کوم دا اخیری مشر خبرې وکړلې یقینا چې دا شینه مونږ هم دا کوم ضرورت د بیان کړل دا مونږ هم نوٹ کړل روډ وته انتهایی زیات ضرورت دی، هسپتال ضرورت دی، ځکه چې په دا دومره غټه علاقه کې یو هسپتال هم نشته دی، سکول پکې بالکل نشته دی، ځکه چې مونږ کله په لیارو روتلو د ماشومان به هم د روډ په غوړه باندې وکتل کنډې له بیلوسونه ور کړي و نوس پې وو. نو مو سوچ کولو چې دا مونږ هغه مستقبل دی، دا دی مونږ د دغه وطن مستقبل دی چې هغه ټنډې له لوسونه ور کړي دي او په دا سوچ کې دي چې څوک به رودرومي هغه به د مو د تعلیم غم کوي، هغه به د مو د تربیت غم کوي، هغه به د مو د صحت غم کوي. څوک شته دی په دا وطن کې؟ نشته دی. په موجوده وخت کې دغو خلکو له بالکل څوک په نظر نه ورسي. قدرمنو زه خپلې خبرې روغنډوم په دغه هیلې سره چې دغه ویډیو به د سره لایک هم کو، شیر به هم کو، سره چې هغو خلکو له ور ورسیږي، هغو خلکو غوږونه لای تاسو د اواز ور ورسیږي کوم چې د تاسو د دغو کورونو د دغو مسالو د حل کولو هغه دعوې کوي، د هغو سترګو له دغه ویډیو ور ورسیږي. تر بل ملاقات پورې ثاقب افریدی د نغوړم اجازت دلوی الله پامان.